اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پزیلا چرصدا کې زمونږه د ډی پی او سیب د احکاماتو مطابق د منشیاتو خلاف چې کومونو کریک ډاون شروع دي په دغه سلسله کې پرون په مورخه 12/12/2019 باندې موږ ته اطلاع وا چې د پیښور د غاړې نه په یو موټر کار کې چې کومونو په باري مقدار کې منشیات سمګل کیږي دغه اطلاع باندې مونږه د فلک نیاز خان انچارج چوکی صدریاب دغه په نگرانی کې یو ناکبندی وکا ناکبندی دوران کې چې کوم دی نو دغه گاډی LEE 8209 دا د پیښور سایډ نه روانو او دته چې کوم دی نو اشاره ورکړې شو چې دې کله ادرولې شو نو د دې گاډی د تالاشه دوران کې دې گاډی نه مونږ ته یو سیاه بیگ چې کوم تور بیگ نه سوارلس پیکټ چرس او سبز بیگ پکې شین بیگ هغه نه و پیکټ هیروین او د پلاستیک یو بورې و پکې چې هغه نه چې کوم دنو 2 کیلو افیم نه برآمد شو په دغه باندې چې کوم دنو مونږه مقدمه درج رجستر کا او دا سړی چې کوم ډرایور دی کې ناستو ایاز ولد ګل رحمان سکنا ګل بهار نمبر 1 پشاور ستاسو دوړان دی ولاړ دی منشیات هم ستاسو دوړان دی مخې ته پراته دي نو دې چې کوم دنو مونږه اریسټ کړی دی او تفتیشی سیب زمو چې کوم دی مدد خان دې بچ کوم دنو پکې باقاعده تفتیش کړي چې دا 400 د چا نه وروړي او چاته حواله کول مزید تفتیش جاری دی ان شاء الله چې مخې ته کم مزید نور اگر اذن کشافات او بیا ستاسو دوړان دی پېښ کو 400 چې کوم دی نو دې کې 14 پیکټ 400 دی هغه تقریبا 14 کیلو دی او هیروین چې کوم دی نو 7 کیلو دی افیون 2 کیلو دی